نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم صدق الله العظيم. سورة الأحقاف شپږشتم پارا یوشتم آیت دی. په مخکې رکوع کې د مشرکانو انجام او رسوایی بیان شو. پس په دې رکوع کې هم د مشرکانو انجام او رسوایی بیانې. هود علیہ السلام واقعہ چې مخکې په سورۃ الاعراف کې په تفصیل سره ذکر شوی ده. هود علیہ السلام خپل قوم ته د الله پاک وحدانیت بیان کړ. قوم د هود علیہ السلام دا سرکشه او نافرمانه دعوت د الله رب العالمین ورکړ. دیئے او یرول چه دا اللہ پاک دا عذاب او یریگ ایمان روڑی. قوم هود علیہ السلام تبی استا مقصد دا دی چه منگستا خبر امنو ندخبلو خدایان نتمنگ پچل منے کی. استا مقصد دا محنت دا دی چه منگ دخبل خدایان و عبادت پریک دو استا منو. او بیا قوم د هود علیہ السلام نه مطالبه وکړه کچری ته په خپل دعوا د نبوت کې او په خپل وعده د عذاب چې موږ دا غینه یری پدې کې رښتونی نو بس عذاب راول یری ګناه. هود علیہ السلام دیتا وی چې د عذاب در آوستو معلومات ما ته نشتا د دې علم د الله سره را روانه زمانه کې پتا سو عذاب کله راولي دا غي علم الله ته. خو ما تاسو خپل غاړه خلاص کړه. الله پاک چې ما ته کوم ذمہ داری را کړې و تاسو ته الله د یووالي د خپل نبوت او د عذاب نه يرول هغه می تاسو ته بیان کړ. او نور تاسو ډیر کم عقل او بیوقوف خلک کی تاسو ډیر جاهل خلک کی چې ما نه مطالبه د عذاب کوئی چې عذاب راوړي. دا خو تاسو خبره نه دا الله عذاب واړي دا الله عذابونه واړي دا خو تاسو سو خيار خلک نه کم عقل لیکي. دې قوم باندې الله رب العالمین قحط ساری راوسته. قحط سالی پہ راغل 3 کال پدی باندې باران اونشو. آخر دا اللہ رب العالمین پدی باندې په اوریس کې باران د باران د اوریس کې پزې د اوبو باندې اور راوست. چې کله اوریس رااله دوی خیال ناراغه چې بس دا خو مزیدار اوریس د باران بکیږي. خیال خدا چې بس باران دی. نو چې کله دی اوریس ولید د باران پته مشو الله رب العالمین په دې باندې د اوریس د باران پزې اور را اور اغا اوریس د دوی د پار الله پاک عذاب وګرځو. د دوی خیال خدا راغی چې بس موږ باندې اوریس رااله موسم براته برابر شي باران پہ اوورے دو
او اغا اوریز د دوی د پار الله جل شانه د عذاب سبب وګرځي. اتر وزي وش په پدی باندې مسلسل باران اوري. دا خو باران نو، دا د هلاکت باران، دا د زمکې ژوندې کېدو او د موسم د برابرېدو نو، دا بطور عذاب باران پدی باندې راغی او په دې طریقې سره الله پاک دوی هلاک کړ. هود علیہ السلام سره د خپل مؤمنانو ملګرو یو کور کې پناه واخیستله. کور نگیر چا پیر خطیز باران وریږي او په کور نه وریږي. هود علیہ السلام سره د خپل ملګرو الله پاک بچ کو او قوم د هود علیہ السلام الله پاک هلاک. لکه نن تاسو ګورئ په امریکا کې الله پاک اور لګولی دی. تر نن دغه درندگان په دې نه پوهېږي چې دا اور لګېدلی د څه نه دی. شپېته جازونه مستقل په هغې ګرځي، اوبه پرې ورېږي چې دا اور مړ شي. او تقریبا 500 ټینکرې یو بل پسې چلیږي چې دا اور مړ کړي. د اور ګاډي بیل لګیا دی اور مړ کوي، خو په ځای د دې چې اور مړ شي اور کې سات د ساته اضافه راځي. ولې تاسو چې د افغانستان کې دا 20 کاله د مسلمانان وجلي دي، د چا فریاد هم الله نه اورېدلی؟ په دې فلسطین کې چې دې ظالمانو ماشومان، زنانا، بوډېګانې او په هسپتالونو کې مریضان، مات ګوټ خلک ټول اوس وځول، نو الله به د چا فریاد اورېدلی نه؟ دی خو مخامخا وایي چې دا خو سوپر پاور دی، خو د دې ته پته لګي چې دا سوپر نه دی، رب العالمین سره سوپر طاقت دی. ټول خلک او زمونږ جناب قیدی نمبر 804 جناب عمران خان صاحب د جیل نه پیغام جاری کړ چې منګه په خپل منګوي ته په خپل الله دی وسره تام اوس وځي. تا د امریکای سره همدردي ښکاره کړ، د فلسطین د مسلمان سره د چې تخکاره کړی و. عام مظلوم مسلمانان چې کافران راځي وغه په هسپتالونو کې هغه مریضان هم نه معاف کوي، هغې د چې تخفګان نو کړي. او که د کافرانو په یو کلي یو ښار کې اور ولګېده نو په هغې ته خفه کېږي، خو داسې ښکاري چې ستا سخرګنۍ ده، نو د سخر په کور خفه دی. او الله رب العالمین دې دغه اور د ټولې امریکې د کافرانو د سوځېدو سبب وګرځي. او هغوی اوس پوه شو چې دا د الله عذاب دی، دا د څه نه لګېدلی نه دی. خو دوی خو به تر اوسه وایي چې موږ خو سوپر پاور و، زموږ د مقابلې څوک نشته، خو دا ورته پته نشته چې دا طاقت خو ټول د الله سره دی، او دا ورته پته نشته چې دا هر څه خو د الله دی. او لګېدلې په ځنګل کې دي، نو شنې اونې اور ډېر په مشکله دي، خو د الله پاک عذاب خو بیا اور په هر څه ورځي. نو تر اوسه پورې له هغې پسې حیرانه دي چې دا لګېدلې څنګه دي او په مړ کولو کې تر اوسه لا ناکام دي. هغه جازونه چې 20 کالې په افغانستان کې بمباري ته کوله، اوس هغه جازونه کې هغه اوبه وړي هغه په اور باندې اچي. خو د الله رب العالمین عذاب هغه دې ظالمانو دعوت ورکړو، الله پاک هغې نمونه ورته ښیي چې ولې ما سره دام شته. نو مسلمانان ټول او الحمدلله په تمام دنیا کې د امریکې په اور باندې ټولو نه زیات چې کوم خلک خوشحاله دي زمونږ او ستاسو د وطن مسلمانان، موږ پې خوشحاله یو. الله دې ورته نور هم دا اور سیوا کړي. ولې ټوله دنیا کې مسلمان د چا نه تنګ دي؟ هم د دې ظالمان نه تنګ دي. اسرائیل په ملا څوک ټپوي چې تکړه شه زه در سره مخم، دا ځناور ورسره دي. دا ټول ظلم چې کوي دا د انګریزان او خصوصا امریکایان. نو د الله عذاب چې په دې ظالمانو راغی نو موږ په خوشحالېږو. ولې دې مسلمانان قتل کړي دي؟ هغه مسلمانان چې تر نن د هغې فریاد چا ونرېدو، نو رب العالمین خو اورېدلی دي. او چې الله یې ووایي نو د بل چا وهلو ته ضرورت نه راځي. نو الله جل شانه دې دغه عذاب د امریکې والا د ټولې امریکې د کافرانو د سوځېدو سبب وګرځي. او چې کوم پکې مسلمانان وي الله پاک دې هغه د هود علیه السلام او د مسلمانانو په شان وساتي. نو الله جل شانه فرمایي
واذکر اخا عاد او تیاد کا واقعات هود علیہ السلام چې د عادیانو خاندان رورو اذ انذر قومه بالاحقاف کله چې د اوجرو خپل قوم بالاحقاف پټیلو او بغرونو د شګي هود علیہ السلام قوم چې کوم ځای کې آباد او ناغې کې وړې وړې ډېرکې وي د شګي نو دې یو يرول چې د خدای عذاب نه ویریږي ایمان وروړي ځکه خدای سره عذابونه ډېر دي نه اگر کتاب دې کلی کې اوسېږي د باندې عذاب راشي وقد خلت نو احقاب د شګو ډېرکې ته د دې علاقې کې د شګو وړې وړې ډېرکې وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه وبتاقي سر تیر شوی دي پیغمبران وړاندې د هود علیہ السلام او وروسته د هود علیہ السلام او د ټول خبر دا و الله تعبدوا الا الله دا چې تاسو عبادت مکوي سوا د الله د بلچا نو د ټول پیغمبرانو دعوت دسو چې د یو الله پاک بندګیو کې د بلچا بندگی مکو ان يخاف عليكم عذاب يوم عظيم یقینا زیریګم پتا سو باندې عذاب دلوي ورځې د قیامت قالوا بيوي دي قومته اجئتنا آیت من لراغلی لتفکنا عن آلهتنا دبارا دی چې تمون واړوي د خپل خدایانو زمون خدایان دستا مقصد دا چې مونږ د خدایان پرېږدو او ستا د خدای بندگی شروع کو دی لراغلی فاتنا بما تعدنا پس تراول مونږ تا عذاب چې داغینه تمون یری عذاب راول ان كنت من الصادقين كچرت یید رشتونو خلقنا قال اوی هود علیہ السلام انما العلم عند الله بشک علم دا عذاب دا اللہ سرد وبلغکم ما ارسلت به او ما تبلیغک تاسو را امر سو تاستا پیغام چی باغی بانی زرا لیگلی شویم ولکنی اراکم قوما تجهلون لیکن زتا سوینم یو قوم ناپویا خلق چی عذاب واری عذاب نا خلق تختی و تاسی واری فلما رأوه عارضا هر کله چې دی ولیدو دا عذاب د اوریځې په شکل پاسمان کنارو کې مستقبل اودیتهم چې راتلونکي د دې کلو ته قالو بیوی هذا عارض دا اوریځ دو په دې کې باران دی ممطرنا په من باندې ورغون کې باران لرا اوریځ را لبد باران بکېږي بل هو مستعجلتم بی الله فرمینا دا خو اغا عذاب دی چې تاسو کوم په جلدې باندې اوستو ریح فیها عذاب علیم دا هوا د پدې کې دردناک عذاب دی تدمر كل شيء بامر ربها چې هلاکو یې هر یو شی په حکم در خپل فاصبحوا لا يرى الا مساکنهم پس دی وګرځیدل چې نشول لیدلی مگر د دوی کورونه ټول کافران ختم شول او صرف کورونه پاتې شول كذلك نجزي القوم المجرمين هم دارنگی من بدل ورکو قوم تا چغا مجرمان دی ولقد مکناهم فيما ام مکناكم فيه او بتاقی سر من دی طاقت او قدرت ورکڑو پخپر علاقوں کی ام مکناكم فيه چتاستا من اغمر طاقت نظر کڑی دمال او دا قوت نئے مشرکان دمکی وجعلنا لهم سمعا وابصارا وافئدا او من ګرځولو دا غي د پاره د خوګونو طاقت او د سترګو طاقت او د زړونو طاقت فما اغنا عنهم سمعهم ولا ابصارهم ولا افئدتهم پس پیدا ورنکړه دوی ته د دوی خوګونو چې سم خبره به اورېدلې ولا ابصارهم نه د دوی سترګو چې حق په قتل او قبول کړي ولا افئدتهم نه د دوی زړونو چې حق به معلوم کړي او قبول کړي من شین سشیزنا دا اللہ دا عذابنا اذ کانو یجحدون بیایات اللہ زکر جدی انکار کو دا اللہ پاک دا آیاتننا وحاق بهم ما کانو بھی یستاذئون او چاپی رشو پا دی باندی عذاب چی دی باغی پس ٹوکے کون کیوں دوی خو خیال دو چی دا حود علیہ السلام کم خبر کی دا نکی گی عذابون نرازی سم نرازی دی خیال خود دو لیکن اللہ پاک پا دی باندی عذاب راوست واخد آوان الحمدللہ رب العالمين